أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی SAARC South Asian Association for Regional Cooperation. انټروډکشن له راځو. د دې فرست سمټ شو یا دا اسټابلیش شو په 8 دسمبر 1985 کې. دا یو انټر ګورنمنټل ارګنایزیشن دی او د دې ابجیکټیو دا دی چې ډیولپمنٹ اف اکنامک اینڈ ریجنل انټیګریشن. دا اسټابلیش شو په 8 دسمبر 1985 کې په ډاکا کې په بنگلادیش کې او د دې فرست سیکرټری جنرال ابو الاحسن دی د بنگلادیش او د فادر اف SAARC ویل کېږي او کرنٹ سیکرټری جنرال دی ایسالاروان ویراکون دی د سریلنکا دی د 1 مارچ 2020 کې د اپوینټمنټ شوی دی. لاست ممبر کوم چې په SAARC کې اډ شوی هغه افغانستان دی. دو په افغانستان اپلای کړی و د SAARC ممبرشپ ته په 2005 کې او دې ته به ممبرشپ میلاو شو په اپریل 2007 کې. لاست سمټ ته دی کوم 19 سمټ چې په پاکستان کې منعقد شو خو هغه بیا کینسل شو. د دې سیکرټریټ په کټمنډو نیپال کې دی او د سیکرټریټ اسټابلیش شو په 1987 کې. اوس راځو د دې ممبرز له چې په دې کې کم ممبرز دي نو دا فارموله یاد ساتئ. دا آر نه دا پی دی. سپین 2BM، سریلنکا، پاکستان، افغانستان، انډیا، نیپال او د 2B نه مطلب دا دی بنگلادیش او بوټان او د M نه مالدیف. نو په دې کې ټوټل 8 سټیټس دي او ابزرورز سټیټس په دې کې دي. دا فارموله یاد ساتئ. مجمع EU US د موریشیس، ایران، جاپان، استرالیا، میانمار، چاینا اینڈ کوریا او ساوث کوریا او یورپین یونین او یونایټډ سټیټس. دا د دې ابزرور سټیټس دي. ابزرور سټیټس مطلب دا چې د دوی سره افیشیل پارټیسیپیشن نه وي د دې SAARC یا یو انټرنیشنل ارګنایزیشن کې د دوی افیشیل ریپرزنټیشن نه وي خو د دوی نان افیشیل ریپرزنټیشن صرف پارټیسیپیشن کوي پکې خود هغه شان پارټیسیپیشن نه کوي څنګه چې د دې پرمننٹ ممبرز کوي. نو دې ته وایي ابزرور سټیټس. او اپلایډ فار ممبرشپ کوم د SAARC ممبرشپ ته اپلای دوه ملکونو کړي ده اوس ترکی او رشیا چې موږ ته په دې کې ممبرشپ میلاو شي. بل د دې ابجیکټیوز دي ټو پروموټ ویلفیر اف پیپل، to promote social, cultural and economic progress, to promote collective self-reliance, to promote mutual assistance in all fields, social, economic, cultural, technical, scientific, to cooperate with international organization and regional organization with similar aims. چې aims یې same وي لکه څنګه چې د SAARC objectives دي. ټیک شو دا چې موږ کوم وایو لکه دا objectives دی یو بل انټرنیشنل ارګنایزیشن یا د ریجنل ارګنایزیشن دی نو د هغو سره به څه کوو کوپریشن وکړو. بل لاست نمبر ټو پروموټ کوپریشن ود ادر ډیولپینګ کنټریز کوم چې نور ډیولپینګ کنټریز دي د هغو سره به کوپریشن پروموټ کوو سیوا کوو به and among themselves in international forums on matters of common interest او د یو بل سره به کوپریشن پروموټ کوو په انټرنیشنل فورمز باندې لکه یونایټډ نیشنز شو دغه شانتي نور انټرنیشنل ارګنایزیشنز چې دا کوم د SAARC ممبرز دو پکې ممبرز دي نو په کامن انټرست هغه میټرز چې زموږ د ټولو کامن انټرست دي نو په هغې کې به څه چل کوو کوپریشن به پروموټ کوو. نو دا زموږ سره وو د SAARC ابجیکټیوز. اوس راځو د SAARC سټرکچر له. فرست نمبر دی کونسل. دا کونسل د پالیسی میکینګ باډي ده او د دې کوم ممبرز چې
هغه heads of the government لکه پاکستان عمران خان شو دغه شان د انډیا مودي شو نو د ګورنمنت کم head شي was 8 states دي نو 8 members دي د کونسل یوزولی د دوی میټینګ چې کوم دی هغه انولی کیږي بل سیکنډ نمبر دی کونسل آف منسٹرز کونسل آف منسٹرز کې د هر یو ممبر سټیټ فارن منسٹر انکلوډ وي مطلب 8 سټیټس دي نو 8 فارن منسٹر نو کونسل آف منسٹر کنسسٹ آف 8 ممبرز او د دوی میټینګ 2 ټایمز انولی په کال کې 2 پیری د دوی میټینګ کیږي د دوی فنکشنز دي پالیسی فارمولیشن پالیسی جوړول ریویو د پروګرس کم پروګرامز کم سکیمز چې سٹارټ کړي دي د هغې پروګرس چک کول identify new areas of cooperation او نور areas لټول د member states په منځ کې چې په هغې کې مطلب cooperation ممکن وي نو هغه areas identify کول چې یاره موږ په دې کې هم د یو بل سره cooperation کولی شو بل setting up additional mechanism is required او نور څه additional mechanism د SAARC د administration دپاره یا میټرز دپاره یا دیس از د بل پروګرامز وغیره نیو پروګرامز د هغې دپاره که څه ایډیشنل میکانیزم پکاري نو هغه هم کونسل آف منسټرز سیټ کوي تھرډ نمبر زموږ سره دی سټینډینګ کمیټیز سټینډینګ کمیټیز کار کوي دا یو چین دی فرسٹ نمبر په ټاپ باندې کونسل دی بیا کونسل آف منسټرز د دې انډر کار کوي او سټینډینګ کمیټي د کونسل آف منسټر انډر کار کوي په دې کې فارن سیکرټریز دي د هر یو سټیټ فارن سیکرټریز د دې ممبرز دي او دو میټینګ کوي ټوایس ا ایئر دوم 2 پیری په کال کې دو میټینګ کوي او دو خپل ریپورټس کونسل آف منسټرز ته سبمټ کوي د دو فنکشنز دي ټو مانیټر اینڈ کوارډینیټ پروګرامز کوم پروګرامز هغه کوارډینیټ کوي او مانیټر کوي ټو ډیل وذ فاینانسینګ څومره کم چې بجټینګ دی څومره مطلب د یو پروجیکټ لپاره څومره روپۍ پکار ده نو دغه ټوټل فاینانسینګ چې کوم دی دا ټول دو کوي بل ټو موبلایز کوپریشن ودین آر آوټ ساید د ریجن بل د کوپریشن دپاره د کوشش کوي د کوپریشن ایریاز آئیډنټیفای کوي او هغه بیا موبلایز کوي ټوټل مطلب ډسکس کوي او هغوی بیا خپل کونسل آف منسټرز ته وایي هغوی بیا کونسل ته وایي نو په هغې باندې بیا کار کیږي نو دا د دو فنکشنز دي بل د دغه ټول کارونو دپاره د دوی چې کوم دا فنکشنز دي لکه ټو مانیټر اینډ کوارډینیټ پروګرامز ټو ډیل وذ فاینانسینګ ټو موبلایز کوپریشن ودین اور آوټ ساید د ریجن د دې هر یو کار دپاره د هر یو پروګرام دپاره که هغه فاینانس دی که مانیټرینګ دی که کوارډینیشن دی که موبلایزیشن دی که کوپریشن دی که هر څه شی دی نو د هغې دپاره د سټینډینګ کمیټي انډر یو ایکشن کمیټي هغې ته ویلی کېږي پروګرامینګ کمیټي نو پروګرامینګ کمیټیز د دې انډر کار کوي اوس راځو پروګرامینګ کمیټیز له پروګرامینګ کمیټي کې چې کوم ممبرز دي نو هغه هیډز آف سارک ډیویژنز کم سارک چې ډیویژنز کړي ټیک شو مطلب د هر یو کار دپاره که هغه فاینانسینګ دی که هغه مطلب سوشل پروګرام دی کلچرل پروګرام دی اکنامک پروګرام دی یا یو پرابلم دی یو ایشو ده نو د هر یو دغه دپاره ډیویژن شوی د هر یو پروګرام دپاره نو د هر یو ډیویژن خپل هیډ ټیک شو او د آفس نیم ډایرکټر جنرالي او دغه ډیویژن چې کوم مشر وي کوم هیډ مطلب د پروګرامینګ کمیټي په دې کې چې څومره هم ډیویژنز دي لکه زموږ سره سوشل شو پولیټیکل شو اکنامک شو ټیکنالوژیکل شو کمرشل شو څومره هم ډیویژنز دي ټیک شو د هغې هیډز په دې پروګرامینګ کمیټي کې مطلب دا یو میجر کمیټي د ټوټل ډیویژنز د دوی میټ بیفور میټینګ آف سټینډینګ کمیټي د سټینډینګ کمیټي چې کله میټینګ وي نو د هغې نه مخکې دوی خپل میټینګز کوي او په هغې کې مطلب ټوټل چې کوم خپل ریپورټس دي نو هغه تیار کړي او بیا یې سټینډینګ کمیټي ته پیش کړي چې کله د سټینډینګ کمیټي میټینګ کیږي نو هغو ته دوی خپل دا ریپورټس ورکړي نو هغو بیا په هغې باندې ریویو اچوي او دوباره یې چیک کوي د دوی فنکشنز دي فاینلایزینګ اینول میټینګ شیډول کوم اینول میټینګ شیډول چې دی هغه پروګرامینګ کمیټي تیاروي
بجټ ریویو څومره هم بجټ په څومره پروګرامز چې دوی شروع کړي د کارپوریشن کوم چې دوه ابجیکټیوز دي هغې انډر نو د هغې دپاره بجټ ریویو یا بجټ چیکینګ دوی کوي. activities assigned by standing committees او standing committees چې دوی ته کوم ایکسټرا یا external activities نور چې کوم activities کوم چې standing committees دوی ته په حواله کوي نو دوی هغه کارونه هم کوي بس هغه په standing committees باندې ډیپینډ کوي چې دوی ته څه کار په حواله کوي. to check administrative and financial matters او administrative او financial matters check کوي د secretariat د regional centers چې کوم دی د SAARC یو سیکرټریټ دا اوس موږ مخکې ووایو ریجنل سینټرز دا په هر یو ریجن کې په هر یو سټیټ کې دا یو سینټر دی د SAARC ټیک شو چې په هغې کې د هر یو ممبر سټیټ یو ریپرزنټیټیو موجود وي نو هغې ته وایي ریجنل سینټر نو هغه په دغې پروګرامز باندې کار کوي. ټیکنیکل کمیټیز ورکینګ ګروپس سپیشلایز باډیز نو دا ټوټل د دې کوم فاینانشل فریم ورک یا د دې کوم ایڈمنسټریټیو فریم ورک او د دې چې څومره هم میټرز دي هغه ټول چیک کول هغه د پروګرامینګ کمیټیز کار دی. بل زموږ سره دی 5 نمبر ټیکنیکل کمیټي. ټیکنیکل کمیټي دا زموږ سره په دې کې زموږ سره د ریپرزنټیټیوز اف سټیټ مطلب د دې ممبرز زموږ سره د هر یو سټیټ نه یو یا ډېر شي ریپرزنټیټیوز دي دوی ته فیلډ ایکسپرټس ویلی کېږي لکه ساینټسټ شو سوشالوجسټ شو اکانومسټ شو کمرشلیسټ شو دغه شانتې نو مطلب ټیکنیکل خلک په دې کې کوم چې فیلډ ایکسپرټس وي مطلب اوس که د سوسایټي باره کې نو د هغې دپاره سوشالوجسټ وي که د اکنامک ریلیټډ میټرز وي نو د هغې دپاره اکانومسټ وي دغه شانتې د هر یو فیلډ دپاره د هر یو پروګرام دپاره خپل ټیکنوکریټس وي ٹھیک شو نو په دې کې صرف دغه ټیکنیکل کسان دي. د دوی فنکشنز صحیح ټو فارمولیټ پروجیکټس اینڈ منیټر دو مطلب اوس که یو سوشل یو پروجیکټ دی ټیک ده او د هغې دپاره پالیسي فارمولیشن پکار دی پالیسي جوړول نو هغه به څوک کوي هغه به سوشالوجسټ کوي سوشالوجسټ به کوي دغه شانتې اکانومسټ به یو اکنامک پروجیکټ د هغې پالیسي به جوړوي او هغه پالیسي به بیا څه کوي منیټر کوي به یې وروسته چې یاره دا څنګه روانه ده او دوی چې کوم خپل پالیسي او کوم هغه ریپورټس تیار کړي نو هغه بیا دوی سبمیټ کوي پروګرامینګ کمیټیز ته. نو ټیکنیکل کمیټیز کار کوي انډر د پروګرامینګ کمیټیز نو دا یو چین دی داسې روان دی. بل لاست نمبر زموږ سره دی سیکرټریټ د دې هیډي سیکرټري جنرال کوم چې پریزنټ دی SLR1 ویراکون دی د سریلنکا دی په 1 مارچ 2020 باندې د اپوینټمنټ شوی دی. اپوینټډ بای کونسل اف منسټرز د اپوینټمنټ د سیکرټري جنرال اپوینټمنټ څوک کوي کونسل اف منسټر کوي آن د پرنسپل اف روټیشن مطلب دا چې یو ممبر سټیټ چې کوم دی د هغې نه جنرال سیکرټري راغی نو بیا به بل د بل ممبر سټیټ نه راځي بیا به دغه شان د بل نه لکه د پاکستان نه یو پې راغی بیا به د انډیا نه راځي بیا به د سریلنکا نه راځي بیا به د مالدیف نه راځي ٹھیک شو خو په دې کې یو بل یو کنډیشن دی 3 ایئر پرنسپل دی پکې چې په 3 کالو کې دا ټینیور نشي روټیټ کېدی مطلب د 3 کالو پورې اوس که پاکستان یو سیکرټري جنرال راغی نو په 3 کالو کې به د هغه نمبر بیا نه راځي 3 کاله بعد به بیا د هغه نمبر راځي. ها اوس سیکرټریټ جوړ دی د څه نه په دې کې سیکرټري جنرال 7 ډایرکټرز دي پکې او جنرال سروسز سټاف یې پکې کوم چې د سیکرټریټ کوم سروسز دي یا کوم فنکشنز دي هغه پرفارم کوي ٹھیک شو. د دوی فنکشنز دي ټو کوارډینیټ اینډ مانیټر د امپلیمنټیشن اف SAARC اکټیویټیز د SAARC چې څومره هم اکټیویټیز دي څومره هم پروګرامز دي د هغه کوارډینیټ کول او د هغې منیټرینګ دا د دوی کار وي ټیک شو د هغې یاره دا به موږ څنګه امپلیمنټ کوو ټیک شو نو امپلیمنټیشن کوم کار چې نو هغه د سیکرټریټ وي. منیټرینګ SAARC میټینګز څومره چې هم د SAARC میټینګز دي نو هغه څه کوي هغه منیټر کوي. بل work as a communication link between SAARC and other international summits and forums بل دا چې دو
پارټیسپیشن کې څومره چې هم انټرنیشنل سمیټس یا څومره هم انټرنیشنل فورمز دي نو د هغو سره دا کمیونیکیشن لینک دی د هغو سره مطلب چې یو انټرنیشنل سمیټ دی نو په هغې کې که سارک څه خبره کوي هغو ته نو هغه به څوک کوي هغه به د سیکرټریټ په ذریعه منې کېږي ټیک شو او دا زموږ سره دی سیکرټریټ په کټمنډو کې نیپال کې دی بیا زموږ سره دی سارک سپیشلایزډ باډیز سارک سپیشلایزډ باډیز کې فرست نمبر زموږ سره دی سارک اربیټریشن کونسل دا زموږ سره په پاکستان کې دی مطلب څومره هم کمرشل ټریډ یا څه هم مسلې ټیک شو نو هغه ټولې مسلې څوک حل کوي سارک اربیټریشن کونسل د هغې لپاره اربیټریشن کونسل دی او ټولې مسلې دې ته راځي او په دې کې بیا مطلب د ممبر سټیټ په منځ کې اوس که په یو کمرشل مسله ده یا د یو ټریډ مسله ده ټیک شو نو هغه مسلې به په څه کې حل کېږي په اربیټریشن کونسل کې حل کېږي بل سارک ډیولپمنټ فنډ SDF دا باډي چې کومه ده دا کار کوي مطلب فار ایگزامپل پورټي الیویشن د پورټي د ختمولو دپاره یا د ډیولپمنټ دپاره ټیک شو چې په کم سټیټ کې ضرورت وي ټیک ده نو د هغې دپاره دوی څه ورکوي فنډز ورکوي بل ساوث ایشین ریجنل سټینډرډز نو سټینډرډ ارګنایزیشن SAARC ورته ویلی کېږي نو د دې کار صحیح د دو فنکشنز دی فنکشن دا دی چې څومره هم مطلب ځان نیو مارکیټس کتل کوم چې د SAARC ارګنایزیشن دی نو نیو مارکیټس جوړول ټریډ چې کوم دی هغه مطلب پروموټ کول نو دا د دو کاري ساوث ایشین ریجنل سټینډرډ ارګنایزیشن او بل زموږ سره دی ساوث ایشین یونیورسټي دا په انډیا کې ده ټیک شو او دا د SAARC یوه یونیورسټي ده نو دا زموږ سره هو SAARC په دې کې څه کوېسچن نو تاسو بالکل کولی شئ په کمنټ سیکشن کې بل موږ له سجیشنز هم راکولی شئ چې موږ په خپل لیکچر کې څه امپرومنټس راولو تھینک یو سو مچ